خبر یې ورځې کیږي په محراب باندې مین یم خبر یې ورځې کیږي چې اذان ته مې زړه کیږي امیر صاحب در نظار شمسي روزه کې در سزم خو امیر صاحب در نظار شمسي روزه کې در سزم خو په ما کې مسله ده یې قربان ته مې زړه امیر صاحب در نظار شمسي روزه کې در سزم خو په ما کې مسله ده یہ قربان کا مزر کی بسم اللہ الرحمن الرحیم واجب الاحترام استاد محترم محمد حنیف قیس صاحب صدر محفل عبدالحکیم صاحب خورشید صاحب داودی صاحب ګلډیری پادب مینو پښتنو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د ټول نو وړاندې خو زه د ناوخته راتلو لږه بخښنه غواړم خو زما هم مجبوري ده ته چې څوک دا پرېږدو هلته بل په انتظار دی مړه څه دي خو جو یار دی نو یار دی انتظار تاسو هم وکړو د هغې په بخښنه وغواړم خو دا به چې څه لارې م خرابې بهرحال بیا هم راغلم یو څو شعرونه به ووایم فرمان یوسفزۍ ته د ښادۍ مبارکباد وایم الله دې وکړي چې ژوند دا سفر یې ښکلی وي د قیس صاحب په اجازه یو څو شعرونه چې په خوندونو کې خوند نشته د رنګونو نه رنګ والوت په خوندونو کې خوند نشته د رنګونو نه رنګ والوت وخت بدل شه د دې بعضې تصویرونو نه رنګ والوت قیس صاحب مالا نوم اخیستی نه دی په محفل کې ستا جانانه مالا نوم اخیستی نه دی په محفل کې ستا جانانه ګیر چاپېره د څه خلکو د مخونو نه رنګ والوت مالا نوم اخیستی نه دی په محفل کې ستا جانانه ګیر چاپېره د څه خلکو د مخونو نه رنګ والوت دا واخله دا در واخله ما په تړم اوبو وینځل دا واخله دا در واخله ما په تړم اوبو وینځل ما ته یاد شو خو زاړه شو د خطونو نه رنګ والوت یو درې شعرونه نور وایم چې وخت درنه روان دی نو څه کار کوه جانانه تلوار کوه جانانه چې وخت درنه روان دی نو څه کار کوه جانانه تلوار کوه جانانه دا وخت که لاندې باسې نو رفتار کوه جانانه تلوار کوه جانانه او تا نه ویل جانانه چې ګزار ته مې زړه کېږي تلوار ته مې زړه کېږي تا نه ویل جانانه چې ګزار ته مې زړه کېږي او تلوار ته مې زړه کېږي ګل مې درله راوړو بس ګزار کوه جانانه تلوار کوه جانانه قاسمي صاحب ته شعر ډالۍ چې پوهېږمه جانانه چې د مینې ته زړه کېږي سرې شونډې دې رپېږي پوهېږمه جانانه چې د مینې ته زړه کېږي سرې شونډې دې رپېږي او که مینې ته دې زړه وي نو اظهار کوه جانانه تلوار کوه جانانه مننه یو غزل وایم چې بدرنګه شي رنګ څنګه وي داسې یم چې بدرنګه شي رنګ څنګه وي داسې یم نو پروت په وسپنه زنګ څنګه وي داسې یم نو قیس صاحب کب د آب نه بهر څنګه وي داسې یم نو کب د آب نه بهر څنګه وي داسې یم نو چې در بند وي ملنګ څنګه وي داسې یم نو ته مې لو یې زه لونګ یم جانانه ته مې لو یې زه لونګ یم جانانه چې لو نه وي لونګ څنګه وي داسې یم نو مننه ستا په غېږه کې یم څه پوښتې چې څنګه یم ستا په غېږه کې یم څه پوښتې چې څنګه یم پروت په شمه پتنګ څنګه وي داسې یم نو دروند عبدالحکیم صاحب دروند پښتون یم خوړنګ یم دانشه دروند پښتون یم خوړنګ یم دانشه تړنګ پېژنې رنګ څنګه وي داسې یم یو څو شعرونه ووایم چې که غلام دی که بادار دی که غلام دی که بادار دی دلته هر سړی شکمار دی ستړی ستړی انتظار دی زړه مې پروت درته په لار دی تا زما پوښتنه وکړه چا ویلو ګوره پدار دی ما ته مه وایې چې څه کړي مینه کومه دا مې کار دی شیخه هغه انسان ویني دا چې خپل وجود پې بار دی شیخه هغه انسان ویني دا چې خپل وجود پې بار دی دا چې بې بوټانو ګرځي دا ماشوم د چا ازار دی ساقي ګرم نه دی یارانو دا زما وینه خمار دی د مذهب سپینو جامو کې دا ملا هم خطاکار دی خوبه بیا دهقان زنګېږي جوړې بیا د اوبو وار دی دې دنیا کې بل څه نشته یو مې یار بل مې ریبار دی ټک فضله مې راغوټه شي ما ساتلی ځان له مار دی بس دی توبهګان شو مینه نه کوم خامار دی چا ویل دانش شاعر دی دی ویل زه مړی وزګار چا ویل دانش شاعر دی دی ویل زه مړی وزګار یو څو شعرونه نور وایم چې
استنى خليه خبر ده بقى خلص په انتظار یو ټول نه خلاصي باندې یو ټول باندې خلاصي زما سم مثلا نشته ما کاپی زبانه نشم کولای ما ته خو یاد دي چې څومره اورې درته ما ته پورې درته ما په چا ته ورغلی راتلی شي صحیح ستاره سترګو نم دی هغه همدغه درته وایم دا چې ستا د سترګو نم دی دا چې ستا د سترګو نم دی دا زما په زړه کې غم دی ته زما د ژوند کمی ستا په ژوند کې څه شی کم دی دا پېزوان د شونډو لرکه څوک به وچې چې لړم دی بیا دې دواړه شونډې سرې که بیا د سرو ګلو موسم دی او ستا په خوله کې بل څه نشته خو بس لاړم او ځم دا چې ستا د سترګو نم دی دا زما په زړه کې غم دی ته زما د ژوند کمی ستا په ژوند کې څه شی کم دی دا پېزوان د شونډو لرکه څوک به وچې چې لړم دی بیا دې دواړه شونډې سرې که بیا د سرو ګلو موسم دی او ستا په خوله کې بل څه نشته خو بس لاړم او ځم دی چېرته بت دی او مندر دی چېرته خدای دی او حرم دی چېرته بت دی او مندر دی چېرته خدای دی او حرم دی بس دا دوه مې دښمنان دي یو مې ځان دی بل غنم دی بس دا دوه مې دښمنان دي یو مې ځان دی بل غنم دی ابراهیمه په صنم کې مینه نشته خو په مینه کې صنم دی په صنم کې مینه نشته خو په مینه کې صنم دی ستا علاج په دوایانو او زما هغه په دم دی ستا علاج په دوایانو او زما هغه په دم دی په ټول کلي کې نارې شوې د دې بوټ د لاندې بم دی په ټول کلي کې نارې شوې د دې بوټ د لاندې بم دی او قاسمي صاحب دا پتا باندې چې ګران یم دا په ما د خدای کرم دی دا پتا باندې چې ګران یم دا په ما د خدای کرم دی خیر صاحب چې انسان دی په ما ګران دی چې انسان دی محترم دی غزل بل ویم زما د وخت دی چې نری باران دی او زه ولاړ نری باران دی او زه ولاړ یم زړګی مې وران دی او زه ولاړ یم دا وخت روان دی او زه ولاړ یم ژوندون مې ګران دی او زه ولاړ یم چاپیره ګورم اوتر یم چاپیره ګورم اوتر یم سیلی طوفان دی او زه ولاړ یم او قاتلان راغله تورې یې راوړې قاتلان راغله تورې یې راوړې خوشې میدان دی او زه ولاړ یم او سرود غږیږي مننه سرود غږیږي جونه ګډیږي سرود غږیږي جونه ګډیږي رنګین دالان دی او زه ولاړ یم او تلاوت کیږي سترګې مې نم دي تلاوت کیږي سترګې مې نم دي د اور بیان دی او زه ولاړ یم او سیمه ښاپیرۍ راغلې او زه یې ښکل کړم ښاپیرۍ راغلې او زه یې ښکل کړم خلک حیران دی او زه ولاړ یم من او په شا مې راوړو نیکي مې وکړه په شا مې راوړو نیکي مې وکړه په ما تاوان دی او زه ولاړ یم په شا مې راوړو نیکي مې وکړه په ما تاوان دی او زه ولاړ یم فیصله وشوه جرم ثابت شو فیصله وشوه جرم ثابت شو ګواه جانان دی او زه ولاړ یم او زړه خو مې غواړي چې نوم یې واخلم زړه خو مې غواړي چې نوم یې واخلم بند مې زبان دی او زه ولاړ یم او بخته کوټۍ له تا نظار شم بخته کوټۍ له تا نظار شم دانش روان دی او زه ولاړ یم یو څو شعرونه نور ویم چې لالونه به مې بدي شو خو اوس راباندې ښه لګي لالونه به مې بدي شو خو اوس راباندې ښه لګي او کانونه به مې بدي شو خو اوس راباندې ښه لګي او چې ته وایې چې وایې که جو کومه یې خوشحاله یم چې ته وایې چې وایې که جو کومه یې خوشحاله یم کارونه به مې بدي شو خو اوس راباندې ښه لګي او ګوتې به مې غوږ ته کړي او نیغ به ترېنه تېر شومه ګوتې به مې غوږ ته کړي او نیغ به ترېنه تېر شومه سازونه به مې بدي شو خو اوس راباندې ښه لګي مننه که تور به و که سپین به و خو ما به ورته نه کاته که تور به و که سپین به و خو ما به ورته نه کاته رنګونه به مې بدي شو خو اوس راباندې ښه لګي چې دا ډېره موده کېږي چې یو تا په خوب کې وینمه دا ډېره موده کېږي چې یو تا په خوب کې وینمه خوبونه به مې بدي شو خو اوس راباندې ښه لګي مننه چې تا په زه نه کېښودو او ودې خندل ښکلي شو چې تا په زه نه کېښوده او ودې خندل ښکلي شو خالونه به مې بدي شو خو اوس راباندې ښه لګي شعر تاسو ته ډالۍ چې پیغام یې رالیږلی دی چې دا دانش ته ووایه پیغام یې رالیږلی دی چې دا دانش ته ووایه شعرونه به مې بدي شو